वनस्तगफिरुहु वनु'मिनु बिही वनतवक्कलु अलैहि वनऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना वमिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु वमन युद्लिलहु फला हादिय लहु वनशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु वला नज़ीर लहु वला मसील लहु वला क़सीम लहु वला वज़ीर लहु वला मुग़ीस लहु वला ज़िद्द लहु वला निद्द लहु वला हद्द वला निहायत वला रज़ वला जौहर लहु वला मिस्ल वला मिसाल ला वला कुफ़्व वला वालिद वला वलद ला वला ज़र्फ़ वला मकान वला ज़मान ला वनशहदु अन्न सय्यदना व सनदना व शफ़ीअना व हबीबना व हबीब क़ुलूबिना व क़ुर्रत अयूनिना व नूर अबसारिना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अरसलहु बिलहक़्क़ि बशीरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निहि व सिराजम मुनीरा रदीना बिल्लाहि रब्बा रदीना बिल्लाहि रब्बा व बिल इस्लामी दीना व बि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबिया व बिल कुरान इमामा व बिल हनफियति मज़हबा व बिद्देवबंदियति मसलकन व मशरबन व क़ुदवतन व उस्वतन व उदमतन व हुज्जतन व दलीलन व बुरहानन व क़ुर्रत ऐनिन व नूर बसर क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ान बैनल हक़्क़ि वल बातिल व इज़ क़ाल रब्बुक लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फ़िल अर्दि ख़लीफ़ा क़ालू व तजअलु फ़ीहा मन युफ़्सिदु फ़ीहा व यस्फ़िकु द्दिमा व नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिक व नुक़द्दिसु लक क़ाल इन्नी अअलमु मा ला तअलमून इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ज़मा इज़्ज़तमंद उलमाए किराम, तुलबाए इज़ाम, ज़मा आम मुसलमानानो रुणो और द तसव्वुफ़ और तबलीग सरा वाबस्ता मुलगुरो मा द कुरान करीम यव आयात अस्तासु प मख के तिलावत को दा कम मजलिस के चमंग नासियु दा हज़रत मौलाना मोहम्मद इसहाक़ साहब दस्तार फ़जीलत और सरा दमाशुमानो ख़त्मुना इज़्ज़तमंदो दा स मामूली मजलिस न दे वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही। अल्लाह ताला दद इंसानानो ना गिला कई वही द इंसानान जमा कदर न द पे जंदले पहक पे जंदुलु सरा
عزتمندو اوس دا ګیله چې الله کوي چې وما قدر الله حق قدره، دوی نه د پیژندلې د الله قدر په حق قدر، او دوی د الله قدر نه د کړي چې کم قدر پکار دا سوی الله د الله قدر به موږ څنګه کوو؟ عزتمندو الله قرآن کې وایي ومن يعظم من شعائر الله فإنها من تقوى القلوب، کم خلق چې د شاعر الله قدر او تعظیم کوي دا چې د چا په زړه کې د الله یره وي او تقوا وي هغه خلق کوي. عزتمندو د جماعتونو تعظیم، د قرآن تعظیم، د داسې مجلسونو تعظیم او قدر دا د الله قدر دی. چاته چې الله ګرانی، چاته چې الله عزتمن وي نو هغه د داسې مجلسونو عزت او خیال ساتي، قدر کوي. دا د الله قدر دی. نو دا نننې مجلس دا ډیر د عزت او د قدر او د احترام مجلس دی. الله دې منګ چې سوایو د ویلو توفیق او بیا په د عمل کولو، بیا تاسو ته د اورېدو د عمل کولو توفیق ورکړي. او دا کم ماشومان چې د قرآن ختمونه کړي دي الله دې دوی مفتیان مشایخ دوی نه جوړ کی، غټ غټ عظیم هسته جوړ کی. الله ته نه دی ګران. او مولانا اسحاق صاحب علم کی جون کی الله برکت وچی. او زمونږ دا ناس څومره ملګري دي، زمونږ دا شاګرد غفر علی صاحب ناس دی راته، الله دې دا زمونږ علما ناس دي د دوی ټول په ژوند او عمرونو علمونو کې عملونو کې برکت وچی. عزتمندو خپل خبرې ته راځم. الله رب العزت دا کوم آیات چې ما ولوستو دی کې د انسان د تاریخ ذکر کوي. انسان الله ته ډیر محترم دی، انسان ته الله ډیر لوی عزت ورکړی دی. قرآن کې الله وی ولقد کرمنا بنی آدم، ما عزت ورکړی دی الله وی بنی آدم ته. نو طالبانو ته زه اکثر ویم چې ولقد کرمنا بنی آدم کې سل کاله خبرې دي، 100 کاله. نو طالبان داسې حیران شي چې دی ولقد کرمنا بنی آدم کې دا یو آیات دی او سل کاله خبرې دي. عزتمندو دی کې الله ډیر یو عجیبت د انسان عزت ته، د انسان امتیازی حیثیت ته اشاره کړې دی. الله وی ولقد کرمنا بنی آدم، ما د آدم علیہ السلام اولاد ته ډیر لوی عزت ورکړی دی، ډیر لوی اکرام مې د انسانانو کړی دی. وګورئ موږ چې د جومات کې ناس یو، درې باندې قالین ورته وي، کورونو کې تولیانې وي، سوپی وي، کټونه او سارو لکټ وي، تولیانې وي غوچل کې، د روټۍ د پاره دسترخوان وي، کاخور کې ورته خلک گیا واچي. د باتروم د سارو شته، باتروم یې نشته. کم ځای کې چې سملی او مقه ځای کې امتیاز هم کوي، کمیس شته، ټیلران لري، کمیس پرتوګ ورته څوک اچي. ولقد کرمنا بنی آدم. تو ګور الله څومره امتیازي عزت د انسانانو شرمګاه پټ شلوار کمیس پرتوګ
او د سارو ښکارا. نو ولقد کرمنا بنی آدم، ازدواجی زندگی د انسانانو پرده په پرده د سارو. نو ولقد کرمنا بنی آدم. د طالبانو ته اکثر ویم زمون نوې څوک سه روزه ولګي، سلور میاشتې ولګي، کور تراشي خویندو سره الکی په جګړو شي، مور سره خویندې به مې ودونو ته نه پرېږدي، او دا ته او هغه د ما سه روزه لګولې دی او ما سلور میاشتې لګولې دی، او دا خلک بس نه عزتمندو ځان خبرول پکار دی. شریعت وی نیم مولا خطرې ایمان او نیم حکیم خطرې جان. نیم مولا توبم کله کله د شریعت نه انکار وشي، دی خبر نه. واده ته جینکې تلل، رشتہ داران تلل، خیشته او ښکلې کپړې اچول، دام د ولقد کرمنا بنی آدم. دا ولی عزتمندو جینې ته مور کپړې وکي، واده ته ولیږي د ترزوی، د تربور، د بل رشتہ دار، د ګاونډي. دا میندې هوښیارانې وي، دوی د بچو ډیر خیال ساتي. د خاون نه پچل ول یو طریقه، په بل طریقه لشل روپۍ والی، صدقه باړ نه ور سره میچنګ د پاره لو پټه یو سو بل سو برابر کی. هغه خپل ماشومان هغه رواج سره برابر کی او واده ته ولېږي. چې واده ته ورشي خپ عزت کینی، ګرځي را ګرځي، خوشحالیانی کوي. اکثر زمونو د پاره د رشتې زنانه کوشش کوي، نو واده ته په دې نیت ځي وي واده ته به هم ځم جینۍ به هم خوښوم. کټ کې ناست دي، داسې یو جینۍ باندې نظر اچوي، بل جینۍ باندې نظر واچوي، په بل واچوي. اکثر داسې بل ښځې سره سلام کوي، ته دا جینۍ څنګه ده از پلانکی زوی ته کومه، یاره ښه جینۍ ده، زه به یې راولم درته سلام کلام به در سره وکړي. جینۍ پسې ورشي، ته راشه جینۍ، زه خو تا پیژنم، ته څوک یې، د چا لورې، پته م ورته ورکړي د پلانکي لورې. کوم ځای کې م کور، پلار دې څه کار کوي، هغه 4-5 ورځې پس مور چې کله دا جینۍ کور ته ورشي نو مور تپوس کوي، لورې تا ته چا څه ویل، چا څه تپوس پیژنګلي در سره نه و کړی، په دې تمه موره مې چېرې زما دې لور پسې رشته څه شي راشي. مور یې یو ښځه زما تپوس کړی و پلانکي او داسې وایي کوم کوسم کوم کور دی او کوم ځای او پلان ډنګري پلار دی څه نوم، هغه په تمه یي. هغه ځای انګړم 11 هفته نیم دپاره بچو ته وایي جارو کې، صفا کې، یو بل ته حال نه وایي، لور مور ته او مور لور ته په رموز په دې تمه یي چېرې د لور پسې مې رشته راشي. دې کې کله رشته راشي کله رانی شي، بیا خپي، بیا بل واده ته په تمه یي، بل واده. نو ولقد کرمنا بنی آدم، کچرې د سارو میله وي نو کچرې دا خلک لوریانې 4-5 ورور ځان سره خویندې روان کړی وې، پلار لوریانې روان کړی وې او میلې ته یې بوتلې وې، او هلته د هلکان تو راتو شوی وې، یاره د دې خو غاښونه داسې دي او د ده خو دا ویښته عبدالحکیم صاحب ناست دی، دکې خو دا چل دی، دکې خو دا چل دی، دکې خو دا فرق دی. تاسو ووایئ او دا جینکۍ د چا نوې خوښ شوې وي
او بیا چینچه کې یا موټر کې یا گاډي کې مور سره یا پلار سره یا رور سره دوی ناستې زړونه به چو دی نو د رور سره پلار سره دوی سترګې میلاولی شو احساس کمترۍ شکار شوي به نو الله د دوی دپاره د دې ودونو پروګرام څه کړی دی جوړ کړی دی دا د دوی یو میله دی د بدلېدو خو ډېر په اشارو او ډېر په عزت او ډېر په رموز سره نو ولقد کرمنا بني آدمه نو الله د زنانو دا خوشحالیانې دا ودونه دا راغونډېدل دې دپاره مقرر کړی دی چې دوی پسې خلک رشتې دوی د خپل خایست اوس کا عام ټایم کې جینې شونډې سرې کی ښه کپړې واچوي نو ښه نه ښکاري او چې واده بانوي نو هغه د خپل زینت اظهار څه کولی شي نو الله وی ولقد کرمنا بني آدمه وګورئ الله موږ ته څومره عزت ورکړی دی دا جینکۍ دا ښځې دا زموږ میندې دا زموږ میندې جوړیږي دا زموږ میندې که بوډېګان دي خو اول جینۍ که نه نو الله په عزت طریقې سره د دوی ودونه چې بیا واده جوړ شي دا بعضې تبلیغ والا ملګري تبلیغ ته لاړ شي بیا ویره لور به په خپله بوځي نه ساده سړیه دا درته چا ویلی دی پرېږده چې ښه غټ جنج ورپسې راشي د 50 ګاډي په ځای 100 ګاډي دی راشي ولقد کرمنا بني آدمه دا اسراف کې نه راځي دا عزت دی دا د انسان ولقد کرمنا بني آدمه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې په جنج به خلک راتلل ګڼ کسان به راتلل جینۍ به په ډېر احترام عزت سره به رخصتي کېدو عایشه بیبي ته وایي اے عایشې دا انصار ټپې لږ ډېر زیات خوښوي داسې یو ماشومه جینۍ دې کتلی وی چې ټپې م ویلې وی اتیناکم فحیانا وحیاکم لولا الحنطة السمراء ما سمونت ازاریکم اتیناکم داسې ټپې چې دوی ویلې وی خو د دې دا مقصد نه دی چې اوس ګلپاڼه راولې زه یو ډمه راولې چېره پیغمبر علیه السلام نه دا بعضې خلک د جماعتونو کې دا غوبل کوي په دې ذکر کې او درز غوبل شروع کړي ما د تنګي کې تقریر کوي مل اوس د حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې یو ماشومه جینۍ په کتلې وي ټپې خو خی چې ټپې ویلې وي دوی نو د دې دا مقصد نه دی چې ډم راولا اجړاګان راولا چې هغه غړیږي خلک ځان ته نږدې کوي نه کدی نه څوک دا اخلي نو غلطه کوي کنه د قرنګي وجد په ذکر کې اوس بیان کوم یو سړی سترګو کې اوخ کې راشي وجاړي یو کیفیت په تاریشي معمولی یرا اړچ پی راشي کله کله انفرادي طور دا کیږي خو اوس چې ته پاسې او درزو غربو ګوګي وهي او اټنې پکې اچي نو دا وجد شریعت کې نشته دا دین پورې اسلام پورې مذهب پورې ټوکې کول دي الله دې د ټوکو نه مو ساتي عزتمندو دا 1,40,000 زیاتو کم پیغمبران چې راغلي دي زمونږ د منځو کې فخر الاسلام بابا تعالی دې ډېر عمر دراز ورکي زمونږ استاد دی ډېر قابل شخصیت دی په هر لحاظ سره دغه مدرسه کې زمونږ ملګری دی مفتی جمعه ګل صاحب هغه ماته یو ځل وی ډېر قابل انسان دی الله دې ډېر عمر ورکي نو هغه ماته وی چې مفتی صاحب دا بریلیان دا د احمد رضا نه پیدا شوي دي دغه دور نه شروع شوي دي ما وی نه دا د حضرت شیشه علیہ السلام د دور نه بریلیان پیدا شوي دي د کم دور
حضرت شیش علیہ السلام نا د حضرت شیش علیہ السلام نه پس چې څومره پیغمبران راغلی دي دا د بریلیانو خلاف راغلی دي. د چا خلاف راغلی دي؟ د بریلیانو خلاف راغلی. دا څنګه عزتمندو زمونږ دا دین دا په ګناهونو نه ختمیږي. که یو انسان زنا کوي څه کوي؟ زنا کوي. یو انسان ګیره خیروي، یو انسان ټوپۍ نه پسروي، خو ته ورشه ورنه تپوس وکوی. دا بعضې خلک وایي ما ته چې دا جماعت اسلامي ښه خلک دي او که دا نیشنل والا یا پیپل والا. جماعت اسلامي والا پکې نی خفه نشي، خو لکه لږ فکر کول پکار دی، اصلاح پکار دی عزتمندو د ځان. دا اسپندیار خان ته چې ورشي وایي یاره ګیره پرېښودل څنګه پکاري؟ هغه به وایي یاره یو قبضه اوږده ګیره. دا د نیکانو یاره پټکۍ په سرول دا ښه کار دی. کپړې یاره دا مولیان چې کم کپړې اچي بس دا کپړې. هغه شکل او هغه صورت د اسلام که نه خپلوي خو بدلوي نه یې بدلوي. هغه شکل مقابله کې بل شکل یې ایستی دی نه دی ایستی. اوس پیپسي والا دی د یو کس وس نه رسي ایره خو د پیپسي مقابله کې سوډا واټر ایستی نه دی نو ویره ښه شی کم یو دی وی پیپسي. او سوډا واټر والا ته چې وی په پیپسي څه سوډا واټر ښه شی دی. نو کدا نور پاټې هر ګروپ والا خو دوی سیمپل عمده دغه علماو سیمپل ساتل غواړي. کزان نیک کول غواړي نو اوږده ګیره ساتل غواړي، پټکې په سرول غواړي. خو دغه ډله ته د الله هدایت وکړي. دوی وایي نه په اسلام کې دا اوږده ګیره نشته، بس داسې قینچي که چې څومره بس نومې ګیرې نو تاسو ووایئ که دوی ته موقع میلو شي نو دا ګیرې به بیا پاتې شي. پټکې وایي پکې چا ایستی دی. او په مونځ کې اکثر پخپو ته کوشي ګرئ. دا هغه مونځ هغه ادب او هغه احترام زمونږ د زړونو نه څه کوي؟ ختموي. اواز د اسلام کوي، اواز د مذهب کوي، اواز مطلب دا دی خو دا کم اوریجنل سیمپل چې دی دا ختمولو څه کوي؟ کوشش کوي. او زمونږ دا ګناهګار پاټۍ چې دي دوی وایي چې سیمپل هم دغه صحیح دی چې دا کم مولیان کوي، خو موږ کمزوري یو، موږ نشو کولی. خو که چېرې ځان زه جوړوم نو دغه شان به څه کوم؟ جوړوم. نو عزتمندو نو دا بریل والا چې دي دوی د دې دین شکل بدل کړ. د شیش علیہ السلام په دور کې شیش علیہ السلام چې وفات شو دا هغه 15 زمنو، هغه زمن هم نیکانو. دوی د زمنو نه چې وفات شو پس د مرګ نه مجسمې تیارې کړې، د هغوی شکلونه صورتونه. او د شیش علیہ السلام هم هغه ته دوی سجدې شروع کړې. او ښکلول به یې، سجدې به ورته کول. وایي په دې الله څه کېږي؟ رضا کېږي. د هغه وخت نه د عربو کې چې دا بت پرستی شروع شو په هندوستان کې تاسو ګورئ دوی بتانو ته سجدې کوي. د لرګۍ نه جوړ کړي وي، د کاڼي نه جوړ کړي پیشو ته. اوس پیشو ته څوک سجده کوي؟ وی نه کنه، وی دا چې کم بابا کم کمره کې ذکر فکر کوو دا پیشو هغه کمره کې اوسېده. دا د بابا د کمرې پیشو دی. مګه تاسو دا چې کم کسان بوتان اخلي خرڅوي نو مګم پکې اوس مګه خدای کې دی شي. دوی وی چې کم بابا کم کمره کې وو په هغه کمره کې دا مګې وي نو د دې مګې احترام چې موږ کو قدر وکړو نو خدای څه کېږي؟ رضا کېږي. نو تاسو عربو کې چې دا کم بیت الله شریف کې بوتانو دا خو شکلونه دا صورتونه. یو کس به حاجیانو ته ستوان تیارو کاڼي د پاسه به ناستو، ټول حاجیان هغه ستوان به غشته او هغه ستوان مفت به ورکو.
نو چې کله هغه مړ شو د هغه شکل جوړ کړ دغه کاڼي د پاسه خلک به راتلل ورته سجده به کوي په دې خدای څه کېږي رضا کېږي الله دې د بت پرستو نه مو ساتي نو خپل خبرې ته راځم چې ولقد کرمنا بني آدم الله انسان ته ډېر لوی عزت ورکړی دی د خوراک طریقې کار د نور مخلوق نه جدا دی که نه د کپړه د جامه د ناسته د ولاړه د رشته داري یو بل کره تللی شته که نه چای روټۍ څاروي یو بل کره ځي یو د بل تپوس کوي وګوره اوس چې مړ شي سړی نو جنازې اعلان وشي په جوماتونو کې دا کټ څلور قسم نیوی شي څومره کسان رسول الله مبارک د کټ د نیولو اجر او ثواب بیا یو قیرات چې څوک جنازه کوي یو قیرات اجر میلاویږي چې څوک بیا وروسته یې ساریږي یو قیرات بل اجر میلاویږي یو قیرات روایاتو کې راځي چې د زر احد غر چې زر احد غر شي نو د یو قیرات زر احد غر سره برابر دی دومره اجر الله صبر کوي په جنازه او دومره اجر بیا په ایسارېدو تاسو ووایئ چې غوا او میخه مړ شي خلک راکاږي که نه چېرته کندې ته یوازې غورځوي که نه غورځوي پړې پکې چولی وي او انسان څومره په احترام سره خښېږي څومره په احترام سره دفن کېږي نو ولقد کرمنا بني آدم نو عزتمندو زه خپل خبرې ته ځم الله چې کله دغه انسان پیدا کوي دغه مخلوق پیدا کوي نو فرشتو ته وی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ یاد کا هغه وخت چې اووی رب ستا للملائکة چاته فرشتو ته فرشتي را جمع کو ټولې را غونډ کو او ورته خطاب کوي چې انی جاعل فی الارض خلیفه اے فرشتو زه په ځمکه کې څه پیدا کوم خلیفه پیدا کوم په ځمکه کې داسې ولې ونوي چې انی جاعل فی الارض انسانا زه په ځمکه کې څه پیدا کوم انسان پیدا کوم داسې ونوي چې انی جاعل فی الارض آدم زه په ځمکه کې آدم علیه السلام پیدا کوم یا بنی آدم پیدا کوم وی خلیفه پیدا کوم دې کې الله موږ ته سبق راکوي چې انسانانو تاسو کې هر یو کس زما خلیفه یې د چا خلیفه یې نو خلیفه د پاره چې د چا خلیفه نو چې هغه درته څه وایي هغه به کوې که نه که خپل به کوې چې د چا نایب چې هغه درته څه وایي هغه به کوي چې څه نه دې منع کوي هغه نه به منع کېږي نو الله وایي انی جاعل فی الارض خلیفه نو تاسو ووایئ د خلیفه دا کار دی چې لار کې ناستي زنانه تیریږي د ګاونډیانو دی ورپسې ټوخی کوي مرۍ تازه کوي په کاغذ کې نمبر لیکلی او نمبر ورته غورځوي نو الله موږ ته دغه سبق دپاره وایي چې ای انسانه ته آزاد نه ته خود مختار نه انی جاعل فی الارض خلیفه زه خپل خلیفه په ځمکه کې پیدا کوم نو د خلیفه دا کردار دی ماسخوتن ناوخته پورې پیسې مو باندې او په موبایل باندې پردو ښځو سره لګیایي پردو ښځو سره خبرې کوي نو انی جاعل فی الارض خلیفه دا د خلیفه کردار دی با خاونده ښځو سره خاوندانې موږ ته راشي مفتي صاحب څه تعویض وکولي ښځه مې یو هلک سره خبرې کوي دو درې ځله موبایل مې ورنه واخیسته خو بیا بل موبایل پیدا کی بیا بل پیدا کی بیا بل پیدا کی یو شان ځوان زلمی وي او داسې په مخ باندې اوښ کې بهیږي نو انی جاعل فی الارض خلیفه زه په ځمکه کې الله وی خلیفه پیدا کوم نو دا د خلیفه کار دی پوله ده سسکوره دی نیولې دی د ګاونډي پوله ده پټي دی او وهې نو انی جاعل فی الارض خلیفه دا د خلیفه کار دی باران دی خلک کورونو کې دي او تا صادر پوګه کړی دی لور دی اغیشتی دی د پردي شوتل ریبي او یو خوا بل خوا م ګورې ووایي چې هسې هغوی وتی نشي تیز باران دی نو انی جاعل فی الارض
خلیفہ الله وی ز په مخ د زمکه کې خلیفہ پیدا کوم. نو شوتل پټول دا د خلیفہ کار دی. یو سړی سفیدداران کرلی دي په دې تمه دی چې دینه بغټ ډکې د سفیددار جوړ شي او ستا معمولی یو چوکۍ ته ضرورت دی هغه ته کټکې د چوکۍ دپاره. نو انی جاعل فی الارض خلیفہ دا د خلیفہ کار دی. نو عزتمندو الله ځکه وی چې انی جاعل فی الارض خلیفہ زه په مخ د ځمکه کې خلیفہ پیدا کوم. نو خلیفہ به د خلافت کار به کوي چې د چا خلیفہ دی که د ځان نه به کارونه کوي. عزتمندو کم دین چې الله موږ ته راکړی دی په کار دا دی چې په هغه دین باندې صحیح چلیږو. ځکه الله فرشتو ته وایي چې فرشتو انی جاعل فی الارض خلیفہ زه په ځمکه کې څه پیدا کوم خلیفہ. فرشتي ورته څه وایي قالوا اتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. فرشتي وی یا رب کریمه تا غ خلق پیدا کړي په ځمکه کې چې هغوی به فساد کوي. څه به کوي؟ فرشتي پوهوي فساد څه ته وایي؟ ورانول ورانې کارونه به کوي. نو اوس پردو ښځو سره خبرې کول خاوند سره یې روانول دا فساد نه دی؟ هلکان نو سره سلام کلام پلار یې ټینشن کې وي رونه یې ټینشن کې ته له 100 روپۍ خرچه پې کوي نو دا فساد نه دی؟ نو فرشتي ډېر د ادب الفاظو کې وضاحت اونکه مختصر بیان الله پې دی چا سره خبرې کوي. اتجعل فیها من یفسد فیها اے رب هغه خلق پیدا کوي په مخ د ځمکه کې چې هغوی به څه کوي فساد به کوي. نو فساد کې دا ټول خبرې وینې به تویوي مرګونه به کوي جګړې به کوي دروغ به وایي غیبت به کوي 2 کسان به جنګوي د خلکو حقونه به خوري ظلم به کوي زیاتۍ به کوي رشوت به اخلي. تاسو ګورئ یو سړی ښه لږپتي سړی یو ځای کې ما تقریر کې وي ډاکټر وي یو غریب سړی وي هغه به کور ته د دیاړۍ نه لاړ شي چیرې ښځه به ما ته به زور وکړي ستړی ستومان یم ښځه یم بیماره. ښځې ولې رب بیمار یم ډاکټر ته مې نه بوځي. نو دې د 100 ورځو دیاړي را جمع کړي ډاکټر ته یې بوځي. ډاکټر صاحب کروڑپتی وي د ده نه 500 روپۍ پیس والي 1000-2000 روپۍ ټیسټونه دوایانې ولیکي هغه 2-3 روپۍ په 5 منټو کې ورنه لاړ شي. ډاکټر صاحب پې ګاډي له ټایرونه بدلوي. تاسو ووایئ دا د خلیفه کار دی؟ انی جاعل فی الارض خلیفہ. نو فرشتې الله ته وایي چې اتجعل فیها من یفسد فیها دوی به څه کوي فساد به کوي ویسفک الدماء څه به تویوي وینې به تویوي. ونحن نسبح بحمدک موږ خو تسبیح وایو ستا حمد سره حمد دې وایو تسبیح وایو سبحان الله والحمد لله رب دا خو موږ وایو. ونقدس لک ستا پاکیم بیانو. نو انسانان ما پیدا کوا. دا بعض خلکوی جمهوریت نشته څه نشته جمهوریت نشته اسلامی جمهوریت شته. دا انسان لا پیدا نو الله انسان ته د جمهوریت طریقه ښیي. فرشتې را غونډ کو را جمع کو او فرشتو ته وایي چې زه غواړم چې انسانان پیدا کم. تاسو څه رایه ده؟ تاسو د خپل ضمیر اظهار وکړئ. تاسو چې څه شبهات لرئ څه شکوه لرئ څه شکایات لرئ هغه شکایات ووایئ. د انسان په پیدا کولو کې ستاسو که څه سوال وي څه اعتراض وي څه شکایت وي څه شبهه وي څه مشکل وي تاسو ته پکې څه مسله وي هغه ووایئ. دې ته څه وایي اسلامي جمهوریت. نو فرشتي وی الله ته اتجعل فیها من یفسد فیها ویسفک الدماء. آزاد رایه فرشتو ته ورکړه. خپل رای اظهار کول چې پاسې خپل سوال وکړي شکایت بیان کړي زړه کې څه وي ووایي. نو فرشتي خپل
اظهار د ما فی الضمیر وکړو خو کولو خو اوس الله ورته دا نه وایي چپ تاسو تپوس مه کوئ نه شاګرد ته ازادي ورکول پکاري د سوال پابندي چیرې سوال به نه کوئ تپوس به نه کوئ نه امام ابو یوسف رحمهم الله نه شاګرد تپوس وکړو امام ابو یوسف صاحب وی لادري نه پیږم لادري نه پوهېږم شاګرد ورته وی تاکلو من بیت المال کذا و کذا وتقول لا ادري د بیت المال نه دومره تنخواه اخلي او ته وی لادري نه پیږم ولې نه پیږي تنخواه پس اخلي امام ابو یوسف صاحب وی چې انما اخذ بقدر علمي ولو اخذت بقدر جهلي ما کفانو الدنيا باجمعها دا زه چې څه اخلم په اندازه د علم خپل اخلم دا څومره تنخواه اخلم دومره ملایم خو که د ناپوهتیا په اندازه مې اخیستی وی نو ټول دنیا به بس شوې زما نو تاسو ووایئ چې دا کم خلک تنخواګانې اخلي د پوهې په مقدار اخلي که د ناپوهتیا د پوهې په مقدار که د ناپوهتیا په مقدار واخلي خو دومره ناپوه یو چې حد نشته علي صاحب کرم الله وجهه نه تپوس شو هغه وی لادري نه پوهېږم وی علوت علی المنبر وقلت لا ادري په منبر اوچت ختلی او ته وی لادري نه پوهېږم هغه وی انما علوت بقدر علمي ولو علوت بقدر جهلي لعلوت الى السماء دې منبر ته چې زه اوچت شویم دومره ملایم د ځمکې نه بره دې منبر ته چې زه اوچت شویم دومره ملایم که د ناپوهتیا په اندازه اوچت شوی وی نو دومره ناپوه یم چې کوم ځای ته به رسېدلی وم که اوچتېدل د ناپوهتیا په اندازه وی تاسو ووایئ موږ څومره ناپوه یو تاسو اوس موږ دلته ناست یو بهر بازار نه خبر یو او الله کائناتو کې یو ذره څیز شته چې خبر نه دا کمقل خلق ما چې وختي تاسو ته وی دا بریلیان الله دې ورته هدایت وکړي دوی وی پیغمبر علیه السلام چې دی هغه عالم الغیب دی غیب به محیط ورته حاصل دی غیب کلی ورته څه دی حاصل دی د خدای بندګانو ساده مو جوړېږي غیب کلی چا سره خایي او د پیغمبر د شان او مخلوق شان سره غیب بے کلی نه دی پکار عیب دی شاباس څه دی که پیغمبر په عرص پیشي عرص ښکاره شي ورته دا عیب دی که کمال دی دا عیب دی اوس چې پیغمبر موږ بربنډو ویني عیب نه دی دا ټول زنانه بربنډو ویني عیب نه دی عالم د پاره هر یو سیز لیدلو ښکاره کېدل ورته څه دی عیب دی مور پلاری ژوند تیروي زوی که بزرګ می خبر نی او که ښکاري نو عیب دی که کمال دی عیب دی غیب د اجابات کې د دوی دا جړ لا اجابات نه خور شوی دی دلته 400 کې التماوي چې د یو غنم پوره علم د یو غنم د یو جوار دانی پوره علم غیر د خدای نه مخلوق تشتا نشته زمونږ دا خیال دی دا جوار دانه پرون پیدا شو دا پرون پیدا شوی دی دا زر کاله مخکې دا جوار دانه او سو 2000 کاله مخکې مو 15000 کاله دا جوار دانه مخکې مختلف شکلونو کې وو خو خورو اوبو سیبو امرودو ډیرانو بیا هغه نه مخکې بل سو بیا د هغه نه مخکې بل سو اوس دا موبایل دی دا مثال په تور کپنې والا جوړ کسنې جوړ کړی دی دا پلاستیک دا شیشه دا بټنې دا د نشت نه پیدا شوي دي که نه دا زر کاله مخکې مو د خورې په شکل کې د دې کم ماده چې دی هغه په مختلف سیزونو نه راغونډ شوی دی اوبو شکل کې دا اوس موږ ته داسې ښکاري لکه موبایل خو خدای دې نه خبر دی چې دا پروس کالې سو سل کاله مخکې دا سو
زر کاله مخکې سو 2000 کاله مخکې سو خدای ورنه خبر دی که نه دی چې دی کم ملکونو نه راغلی دی کم ځایونو نه دا زراعت څه شوی دی اجزا د دې راغونډ شوی دی عالم الغیب څوک دی نو تفصیلی علم د یو غنم دانې غیر د خدای نه بل چاته شته نشته نو غیب کلی دا د چا شان سره ښایي الله تعالی سره دا مخلوق سره نه ښایي کم احکام علم دی بعضې تکوینیات علم که الله پیغمبر ته ورکي علماو ته بعضې پته ولګي یو نیک انسان ته پته ولګي نو د ضرورت مطابق هغه جدا خبره ده خو محیط او کلی چا سره ښایي الله تعالی سره په دې مخ د ځمکه کې داسې یو کار شته چې بغیر د خدای نه کیږي نو ځکه د خدای علم ولې محیط دی ځکه الله علت دی د دې ټولو کائناتو متصرف څوک دی نو کوم ذات چې د یو حالت نه بل حالت تسیز بدلوي نو دا غي علم به پیوي کنه نو کائناتو کې داسې یو څیز شته چې بدلول را بدلول پکې بل څوک کوي الله کوي نو چې کوم الله په کوم حالت کې کوم څیز پرې خودل غواړي کوم څیز بدلول غواړي نو ځکه هغه پیسه دی پوی دی دا غي علم څه دی محیط دی ځکه د ټولو کائناتو د پاره څه دی هغه علت دی نو علت له علم پکاري په خپل معلول باندې معلول د علت د علم نه بغیر ناراضي نو عزتمندو خبره مې کو چې الله رب العزت فرشتو ته وی چې زه انسان پیدا کوم تاسو سوای نو فرشتي وی چې ته داسې خلق ګرځي چې فساد بکوي نو ما وی چې تبا شاګرد بدر نه تپوس کوي پوی دی په جواب ورکړ نه پوی دی لا ادري نه پویګم نو علي صاحب وی لا ادري نه پویګم ورته وی چې الله تعالی المنبر وقلت لا ادري منبر ته چچوي او ته وی لا ادري نه پویګم منبر ته خو هغه سو کوچتيږي چې پویږي هغه وینه زو چچوي په اندازه د علم خپلم بل مولانا تپوس شو په منبر ناستو وی لا ادري نه پویګم وی ليس هذا موضع الجهال دا زید جاهلانو نه دی د ناپوی خلکو دا ځای نه دی ولې ناستي هغه وی انما الموضع لمن حفظ شيئا ونسي الاشياء واما ذات الذي لا ينسي شيئا فلا مكان له ولا يز له ولا منبر له زوی وی دا هغه چا د پاره چې یو خبره یاد کړی وي سونه ورنسي ایر وی کم ذات ته چې هر څه یاد دی هغه منبر ته ضرورت لري هغه کرسی ته ضرورت لري دا کرسی او دا منبر د چای چې یو څه یاد کړی وي ډیر ورنسي ایر وی چې هر څورته یاد یې هغه رب کریم دی هغه د ځای ته محتاج نه دی هغه ناستې ته محتاج نه دی هغه کرسی ته محتاج نه دی عزتمندو نو فرشتو ته الله جواب کی سوی اے فرشتو انی علمو تاسو خوای انی علمو زه پوهیږم ما اوس وګورئ قرآن د چا کتاب دی د الله د دې انتها نشته لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل ان تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا ولو ان من شجرة اقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله ان الله عزيز حكيم لكن الله يشهد بما انزل اليك انزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا کدا ټول اسمان ازمکه دا تختې شي او د دنیا غون سمندري صحیح شي اونې قلمونه شي دا الله صفات په ولیکل شي شرح وضاحت شي دا هر څه به ختم شي خدا الله د صفات او وضاحت به ختم نشي دا د الله کلام دی نو الله و انی عالم اے فرشتو ز پویګم ما شابس ما پا آغسو لا تعلمون چې تاسو نه پوهیږئ اوس دی ما کې خدای پاک څومره علم راوستو 100 کاله کې به بیان شي 200 کاله کې به بیان شي 1000 کاله کې به بیان شي نه
الله پکې دومره لوی تاریخ ذکر کړي تنګي کې مې تقریر کو نو شیخان پکې غټ یو غټ عالم زمونږ استاد وفات شو نو ما وسل کاله په دې ما کې خبرې دي نو هغه یو شیخ الحدیث صاحب یو ځل ما سره میلو شوی مو خو هغه خبره هیرو نو وی گزاره نو مې 200 کاله خبرې دي او که بیا گزاره وای نو 1000 کاله خبرې دي نو دا زمونږ مفتی جمعه ګل صاحب ما ته وی ما دا خبرې وستا اورېده نو ما وی چیرې دا مفتی صاحب سوی دی کې 1000 کاله خبرې دي او دی کې 50 کاله خبرې دي وی چې ما ورته خبر وکړو وی اوس پکې 100 کاله زم خبرې کولی شم نو خبره دا ده چې لګورو ودا نه بعضې کسان ترجمه داسې وکړي وی بس ما خو د قرآن ترجمه کړی دی دا کوم ګروپ چې مې تاسو ته یاد کړ جماعت اسلامي والا دوی چېرته د مودودي صاحب یو څو کتابونه وګوري وی بس زه خو رسېدلی نه د ځان نه کتابونه کتل دا زهر دی بغیر د استاز نه بغیر د عالم نه دا تا وجني نو انی عالمو اے فرشتو ز خبر ما پا آغا تاریخ د انسانانو ما پا آغا کردار د انسانانو ما پا آغا سیرت د انسانانو لا تعلمون چه تاسو ورنه خبر نه تاسو صرف دا چې دوی به فساد کوي پزمکه کی وینه بتوي یو جانب تم قتل دی بل جانب وګوره حضرت آدم علیہ السلام اونې ته نږدې شو الله ورته وی ازمکه ته کوشه هوا بیبي آدم علیہ السلام ازمکه کې سجده لګوا نپلونا منزونا عبادتنا طوافنا حجنا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین آدم علیہ السلام په اوخ کو په جړاګانو هوا بیبي په مخ باندې اوخ کی د آدم علیہ السلام په مخ باندې اوخ کی او الله ته وی ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین نو فرشتو ته دا تاریخ معلوم چې داسې اوخ کی بمی داسې جړاګانې بموي د آدم علیہ السلام طوافونه بمی د بیت الله شریف نه به طوافونه کوي بیت الله به جوړوي بیا به د هغه نه طوافونه کوي لبیک اللهم لبیک دا چغې به دا آوازونه به بیا د حضرت نوح علیہ السلام تاریخ 9.5 کاله څوک تبلیغ او دعوت یې کړی دی که نه ده کړی شپه ورځ نوح علیہ السلام بگرزیدو خلقو تسوی کذبت قوم نوح المرسلین اذ قال لهم اخوهم نوح لا تتقون انی لکم رسول امین فاتقوا الله واتیون وما اسألكم علیہ من اجر ان اجری الا على رب العالمین فاتقوا الله واتیون اے خلقو د الله نه ویریږئ زما تابعداري وکړئ ما چې کوم دین تاسو ته راوړی دی هغه دین خپل کړئ هغه فکر خپل کړئ هغه تهذیب خپل کړئ هغه ثقافت خپل کړئ هغه نظریه خپل کړئ د توحید فاتقوا الله واطیعون قالوا نؤمن لك واتبعك الارذلون من استاو منو استاخو خوار غریب فقیر در سره ملګری دی من خو مالدار خلک یو من خو سرمایه‌دار خلک یو من خو تعلیم یافته خلک یو او ستا خوار او فقیر ملګری دی ته من سره دغه خلکو سره کینې نوح علیہ السلام توی اے نوح علیہ السلام ان لم تنتهي کمن نشوي لنرجمنک پانسی بدی کو سم شمنگنا قرار شمنگنا عزت مندو نوح علیہ السلام پدی تما پدی امید چې دوی بچی کی بنے کان راشي خو بچی دا غوی نه سرکشو اغوی نه متکبرو دا غوی نه زیات لوی کو نو نوح علیہ السلام اللہ تاخیر وی ربی لا تذر الارض من الکافرین دیارا اے رب کریمہ
دا زما قوم تباہ کا، زما دا قوم برباد کا، زما دا قوم ختم کا. 900 کال آواز میں کو تقریر میں کو توحید تا میرا وبلل، دوی منون کی ندی ماوی چې د دوی بچی به نیکان وي، د دوی بچی به دیندار وي، د دوی بچی به زما ومني، خو دوی لا یلد الا فاجرا کفارا، د دوی بچیم فاجران دي، د دوی بچیم بد عمل دي. الله دوی ختم کړه زمکینا. نو 900 کال قربانی چا ور کړی دی؟ نو فرشتو ته وی فرشتو ان یعلم ما د نوح علیہ السلام تاریخ نه تاسو څه خبر یې؟ صالح علیہ السلام، هود علیہ السلام، دا غوی تاریخ وګوري، دا غوی قربانه وګوري، دا غوی دعوت وګوري. حضرت موسی علیہ السلام اذهب الى فرعون انه طغى، موسی علیہ السلام الله لار کې سفر کې دی، پیغمبری ورکو ورتا او ورته وی اذهب الى فرعون، چاته لاړ شه؟ فرعون ته. انه طغى، فرعون سرکش دی. انا ربکم الاعلى، د صداوی کړي دی چې زستاسو چتربم. نو تاسو وای یو کس چې د کلی نه مهاجر شوی دی او هغه ته الله وی چې تلاړ شه فرعون ته، او فرعون د غټي خدای دعوه کړي دی ورې ډبئی. فرعون وزي، فرعون ته وی الله علی کلم، الله منا وی وما رب العالمین، استا رب سوک دے ته چې رب العالمین وی هغه سوک دے؟ موسی علیہ السلام وی رب السماوات والارضین، اسمانونه چې چا پیدا کړی دی، استوري چا پیدا کړی دی، اسمان چا ودرولې دی، کائنات چا پیدا کړی دی، هغه زما رب دی، هغه خدای دی، هغه خالق دی، هغه مالک دی، هغه رب کې دی شي ته خدای کې دی نشي. عزتمندو منگ تیار اسلام کې، په تیار مذہب کې، په تیار دین کې. تاسو وای خپل زوی ته ویلی شو، پلار زوی ته وی چې ګیره پرېږده، د پیغمبر سنت دی، رسول الله مبارک شکل باندې تخ بریخ کاری، د شکل د رسول الله مبارک نه ته ولې حیا کوي، ته ولې شرمېږي؟ ویلی شي پلار. او موسی علیہ السلام فرعون ته وی اذهب الى فرعون انه طغى فقل هل لك الى ان تزكى واهديك الى ربك فتخشى فاراه الايه الكبرى فكذب وعصى ثم ادبر يسعى فحشر فنادى فقال انا ربكم الاعلى فاخذه الله نكال الاخره والاولى ان في ذلك لعبره لمن يخشى. فرعون الله ختم کو، سوک چې فرعونیت طبیعت لري هغه الله بس کوي ختمي. نو فرشتو ته وی انی عالمو، اے فرشتو ز خبر ما. موسی علیہ السلام تاریخ وګوره، د موسی علیہ السلام قربانی وګوره، د هارون علیہ السلام قربانی وګوره، بیا دا غلوی وګد داستان دی، څومره تکلیفونه، څومره نهر مخې ته راغی، سمندر راغی، سمندر کوسی کوسی شوی، هغوی بیا تیه ته لاړل، دا غټې قربانۍ. نو فرشتو ته ویې فرشتو زه یو نوې تاریخ جوړوم د انسانانو، یو نسل پیدا کوم چې په هغه نسل کې ناشنا مخلوق به وي، قربانۍ والا مخلوق به وي. نو انی عالمو ما لا تعلمون. دا خو لا موږ صرف د موسی علیہ السلام غټ غټ خبره، نوح علیہ السلام، اوس د نوح علیہ السلام مسلمانان چې کوم قربانی دي دا غوی تاریخ دی، د موسی علیہ السلام د قوم چې کوم تاریخ دی هغوی کې کوم نیکان، کوم علما، کوم قربانی ورکړی دی، هغه داستان، هغه تاریخ چې ته را جمع کوې. تاسو وایې انی عالم ما کې د موسی علیہ السلام د ټول قوم تاریخ پکې شته که نشته؟ نو عیسی علیہ السلام دعوت چلی، یهودیان ور سره دشمنی، زد او حسد او کینه، د وجلو منصوبه تیار کړ، اور پسې رالل کور نه محاصره واچو. عیسی علیہ السلام برخیجی، جبریل علیہ السلام راغی، جبریل علیہ السلام وی الله دې بره غواړي. مور وی چې لاس اچي، اے زویا ما چاته پرېږدي. مریم بی بی تو وایا د چا د پاره بره لاړه؟ عیسی علیہ السلام د ځمکې پرېښودو،
علاقه پری خود کله پری خود یو مور مریم بی بی هغه پری خود چا د پاره نو انی علمو اے فرشتو ز پویګم ما د عیسی علی السلام په قربانی داغه د مور بی بی مریم بی بی په قربانی انی علمو ما لا تعلمون اے فرشتو ز پویګم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کی आवाज مکه معظمه کې ټول مشرکان بوتانو ته سجده کوي بوتانو ته خدای وي بوتان مشکل کشا غني حاجت روا غني ټول مینه دا وي بوتانو سره او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د صفا په غونډه ودرېږي خلکو ته وي خلکو دا کلمه وایي لبست فیکم عمرا ډیر وخت می تیر کا فکیف وجدتمونی زم څنګه ومنتم ما سلويخ کاله تاسو کې داسې الکانه تیر کا ز څنګه انسانم نو ټول په شریک आवाज کوي جربنا بک مرارا جربنا بک مرارا ما وجدناک الا صادقا وامینا اے محبوبا هغوی خو محبوب ندی ویلې خدا دب د پاره بزو اے دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم جربنا بک مرارا من هر قسم تجربی ازمایښتونه در باندې کړی دي هر قسم خو ما وجدناک من اونمونتی الا صادقا مگر رښتونی و امینا امانتګر عزتمندو عالم د پارم امین او صادق والے دا ډیر ضروری دی یو صداقت یو امین په دې علماء هم خلک هر قسم تجربې کوي خو علما چې صحیح عالمان وي نو هغه به امین او صادق وي نو جربنا بک مرارا ما وجدناک الا صادقا و امین از خبره را غونډوم ناظم صاحب خو روان دی دیخوا نو رسول الله مبارک دا आवाज اوچت کچې تاسو اوس وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله تفلحو اے خلکو دا کلمه وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله نو سب شي کامیاب بشي ابو لهب د پیغمبر علیہ السلام ترکانی راج واغشت سو او رسول الله مبارک په وښتو وای منګ وس بل څه د مطلب خبره بکې اوسم تاسو یقینو کې زمون خلق د دین خبر ہوتا تبلیغ والا ودرېږي د مون نه پسې سار شي الله والا خبرې بکېږي ټول خلق په زار ته منډه کی او کده کلی په سطح څخه خبرې ټول کینی عزتمندو قیمتي خبره د آخرت دی د آخرت کامیابی دی الله زمونږ نصیب کی عقل دو دی یو تا عقل معاش وی یو تا عقل معاد وی عقل معاش او یو عقل معاد یو د ژوند تیرولو عقل دی یو د آخرت د ګټلو عقل دی الله دې دواړه عقل موږ لراکي او عقل معاش او عقل معاد مولا علی قاری سے وی العقل عقلان مطبوع و مسمون ولا ينفع المسموع اذا لم يكن المطبوع كما لا ينفع الشمس اذا كان ذو العين ممنوع یو عقل مطبوع دی یو عقل مسموع دی عقل مطبوع تاسو اوس چې پویږئ کنه زما په خبره باندې دغه تکم عقل وی عقل مطبوع دا هر یو انسان کې دی او اوس دا قرآن او حدیث دا کم عقل دی عقل مسموع قرآن کې الله وی چې دا قرآن ما ورکړی دی لأولی الالباب صاحبانو د عقل ته بیا بل ځای کې وی لعلکم تعقلون چې تاسو کې عقل راشي نو لأولی الالباب نه خو معلومیږي چې عقل پکې شته او لعلکم تعقلون نه معلومیږي چې عقل نشته عقل به پکې راضی نو جواب دا دی چې اولی الالباب نه عقل مطبوع مراد دی او لعلکم تعقلون نه عقل مسموع مراد دی عقل مطبوع شته لیونو په قرآن پوهیږي نو عقل مطبوع پوهیږي بیا عقل مطبوع څلور مرتبې لري سو یو ته عقل هیولانی وي یو ته عقل بالملکه وي یو ته عقل بالفعل وي یو ته عقل مستفاد وي سو عقل شو
څلور دا ماشومان چې څه زده کړي نه دي ته عقل حیولاني وایي چې څه آسان څیزونه زده کړي بیا ګران پې معلوموي دې ته عقل بالملکه وایي چې معلومې کړي دې ته بیا عقل بالفعل وایي چې هر څه ورته زده شي ضرورت والا څیزونه دې ته عقل مستفاد وایي څو عقل شو عقل وایي ستا عقل د اقال البعیر نه غشتل شوی دی سید شریف وایي العقل ماخوذ من اقال البعیر لانه یمنع ذوي العقول عن العدول عن سواء السبیل عقل ته عقل ځکه وایي چې عقل اصل کې د پړي نه غوا میخه اوخه تړلو ته وایي چې وتړلی شي نو چې وتړلی شي نو د چا فصل ته ځي نو الله موږ ته عقل راکړی عقل ګوره ډېر زورور شی دی پوجیان دومره زور نه لري اوسپنه دومره زور نه لري تاسو نه ګورئ دا ټوټې د سبیل نه دا اوبه تویږي که نه تویږي ټوټې کلک کا څه وخت پس بیا ورنه څاڅکي ځي که نه ځي او دا تشې میډیا انسانان چې کوي عقل کنټرول کوي څو ټوټې ورته شته چې خوا کې دې څوک ځي چې لکه پرتوک دې پوره کولو کړی نه وي ځي نو چې کله هر څه کولو شي او وایي چې څوک شتم نه جامې نه پلیتېږي نو روان شي عقل الله بغیر د ټوټې نه بندیز راولي که نه راولي نو عقل ښه شی دی خو که ښه کار هم ورنه څه که واغېشته نو عقل الله دې زمونږ عقل د دین دپاره زیات استعمال کړي نو عزتمندو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ووایي چې لا اله الا الله ووایي څه بشي کامیاب بشي نو ابو لهب کاڼې راواغېسته رسول الله مبارک پې وویشته وایي تب لک لهذا جماعتنا خیرې وکړو رسول الله مبارک ته وایي هلاک شي دې دپاره دې موږ راغونډ کړو نو الله جواب ورکړ تبت یدا ابي لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما کسب سيصلى نارا ذات لهب الله جواب ورکړ الله خیرې وکړو دا والله خیرې څه دی عملي هلاکت ورکړ ورته عملي طور سره تباه کړ الله دې د تباهۍ نه وساتي الله دې علماو سره زمونږ تعلق او مینه څه کړي جوړ کړي عزتمندو د صحابو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وویشي غذاګانې غاښونه مبارک څه شو شهیدان شو وینه بهیږي په لاسونه ګوته مبارک شهید شو نو انی عالمو اے فرشتو زه خبر ما د محمد رسول الله د غزاګانو نه د محمد رسول الله د صحابو د قربانونه د عمر فاروق صاحب د ابوبکر صدیق صاحب د صحابو د دین د زده کړې باره کې چې احادیث هغوی په څومره شوق مینې زده کړه دا دین یې څنګه زده کړه دا دین دنیا ته څنګه ورسو نو انی عالمو اے فرشتو زه خبر ما بیا لاړ شه اکوړي ته راشه بیا دارالعلوم دیوبند ته لاړ شه نانو توي صاحب یو کسو د دارالعلوم دیوبند بنیاد کې سبق خي انګریزان راځي بوزي د درس نه پاسي سو وخت پس راشي درس ته واپس راشي هغوی وایي چې وختي حشاش بشاش وي اوس شاګردانو ته آل نه وي یو خاص شاګرد ډېر اصرار وکړو هغه ته وایي دا لمن اوچت کا چې لمن اوچت کا داسې داغونه یې ورکړو وایي دا درس پرېږده دا سبق پرېږده داغونه قبلو خو سبق درس نه پرېښودو د نظریې سودا نه کو نو انی عالمو اے فرشتو د نانو توي صاحب د ملا داغونو نه زه خبر یم ابراهیم علیه السلام ورته وانه چو نو فرشتو ته د دې علم یا نار کونی بردن وسلاما علی ابراهیم نو ای فرشتو انی عالمو زه خبر ما د دارالعلوم د دیوبند قربانونا اکوړي مدرسه بیا دا غونډې مدرسې بیا شیخ ادریس صاحب الله عمر دراز ورته ورکی فخر الاسلام صاحب شپه ورځ په مدرسه کې ناست شیخ ادریس صاحب دلته 11 بجو پورې درس وکي بیا کوړی ته لاړ شي الته کې بیا درس کوي تاسو وایي کوړی پورې تلل راتلل دومره عمر والا انسان ته ګران نه دی څه دپاره ځي پیسو دپاره
پیسو باندې سکی دا د زړه مینا دا د دین د خورولو د دین د تحفظ د پاره نو انی علمو اے فرشتو زه خبرم ما هغه تاریخ د انسانیت نه لا تعلمون چې تاسو خبر نه یې بیا عزتمندو د امام ابو حنیفه صاحب د امام شافعی صاحب د امام مالک صاحب د امام احمد بن حنبل صاحب د دوی د اجتهاد د فقه چې کم کړی دی دا اولیاء الله چې کم نپلونه دي کم منځونه دي کم واقعات دی نو انی عالم و اے فرشتو دا غوی د تاجدونو نه د دوی د سلګو نه د دوی د منځونو نه د دوی د نفلونو نه د امام ابو حنیفه صاحب د اجتهاداتو نه د امام مالک صاحب د اجتهاداتو نه د امام شافعی صاحب د اجتهاداتو نه حافظ ابن تیمیه صاحب حافظ ابن قیم صاحب تفاسیر والا مجتهدین مجاهدین آخر کې د افغانستان مجاهدین مولا عمر صاحب امریکایان رالل شپېته ملکونه او یو غرور سره یو تکبر سره یو لوی سره چې بس خلک وی روغن نو هغه چرته غشته په خپل هغه ټینکونو بمونو بی باون اف سولا میډیا باندې یو غرور او یو تکبر یو ناز و طالبان اشلیدلې ګریوانونه اشلیدلې کپړې ځان پسې بمونه او بارودونه وتړه ټینګ سره خپل گاډې وجنګو خپل بدن خپل زړه وجنګو خپل جګر وجنګو آغا امریکایان فرانس جاپان څومره ملکونه هواري نه وو ټول ته شکست ملو شو که ملو نشو نو انی عالم اے فرشتو زه خبرم ما د انسانیت یو لوی داستان دی یو لوی تاریخ دی که د مصنفینو تاریخ درته وویم د مجاهدینو تاریخ وویم د پیغمبرانو تاریخ درته وویم د پیغمبرانو د امتیانو تاریخ وویم د اولیاءو تاریخ وویم نو دا یو لوی داستان دی دا سل کاله کې ختمیږي ټول شریعت دوهرا کیږي کنه ټول د اولیاء او تذکری دوهرا کیږي د موسی علی السلام د ټول انسانیت تاریخ دوهرا کول دي کنه دي تاریخ مخکې کول دي کنه دي نو انی عالم هغه داستا سورات لم پکشته کنيشتا انی عالم اے فرشتو ز خبرم اساق سے بختمی د وړو دستاربندی به علماء کرام لوی لوی هستیانه دومره پرفتن دور کې خلق سکی او دوی به جماعت ته راغونډ شوي په ګینټو به استادان بیان کوي دوی به ورته په خوشحالۍ او په مینه به ورته ناست دي اوري به دا یو سلسله به نو انی عالمو اے فرشتو زه خبر ما په هغه څه لا تعلمون چې تاسو نه خبر چې زه خبرم بس دا څه دی ډېر دی په دې خبرو زه اکتفا کوم نور علماء کرام هم راغلي دي بیانونه به کېږي الله دې دین سره زموږ مینه محبت پیدا کی اخلاص هم پیدا کی عزتمندو دا نیکان خلق دا خبره زه هر ځای کې کوم سادی شیرازی سے وی چې یو عاشق معشوقه عاشق ته وی ګلدسته راته راوړه ګلدسته هغه باغ ته لاړو ګلونه شو کوو ګلدسته تیارو نو دا کابل ورته داسې ګوري ګل ته د عاشق ډېر خوشحالېږي چې خخه ګل ګوري او شوکوي دا کابل ورته وایي چې زم ګل کوی نو اوس به زه به یم شوکولی ما ته به هم لږ په مینه کتلی وی په ما خپې ږدي او ګلان څه کوي شوکوي چې ګلدسته یې تیار که نو کابل ته یې ښکته وکته کابل یې وشوکه ورنه راته وکړو معشوقې ته چې کله ګلدسته یې ورکه نو معشوقه هوښیاره وه هغه د ګلدستې ته چې ګوري نو کابل ته وایي کابله ته پکې څنګه راغلی هغه وی زه د کم باغ کابلم د ګلابونو د باغ کابلم که نه نو دا علما دا ګلابونه دي من کابل یو نو چې د ګلابونو په باغ کې کم کابل وي هغه به د ګلدستې نه تاویږي او د معشوقې لاس د ګلونو نه بیا تاویږي که د
قبل نه تاویږي د قبل نه تاویږي که موږ د علماو سره شو نو دا علما وی موږ ته به وروسته اوبه راکې خوول دوی له د حوض کوثر څه ورکا اوبه ورکا الله دې د علماو ملګرتیا هم نصیب کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب